یو کس وی یو عالم اووی چې چنده کول سوال لی او دا حرام دی، چنده نه دی کول پکار. د چندې نه ستا مراد څه دی؟ چنده په څو قسمه. که چنده یو سړی د خپل ځان لپاره کوي نو دا سوال دی، ما ته راکه، ته دومره راکه، ته دومره راکه، ته دومره راکه، دې دپاره چنده کول دا سوال. او که چنده د امام دپاره کوي نو دا طریقه کار غلط دی، بلکې امام باندې مقتدیان پړه دي، هغوی ته پکار دي چې هغه د امام هر یو کس بندوبست وکړي، یو متعین پیسې په ځان لازمي کړي، د کور کرایه ورکې، د بجلی بل ورکې، د ګیس بل ورکې، امام تم ورکو. امام هم خېټه لري، بچی لري، ښځه لري. او د چندې دریم قسم دا دی چې یو سړی چنده د جماعت دپاره کوي، کټې ښی دی په سړک باندې، دا چنده جایز ده لیکن ښه عمل نه دی، سپک عمل دی، هتک دی، سپکاوی دی د جماعت. جماعت ضرورت که په هغه علاقه کې وي نو د هغه علاقې مسلمانان د جماعت په جوړولو باندې پړ دي، هغوی ته پکار دي چې جماعت جوړ کړي، په هغې کې سرمایه ولګوي، کور جوړوي، په کور کې د ملمزې جوړوي، بیٹک جوړوي، بیت الخلا جوړوي، برچیخانه جوړوي د پخلی سے. نو په هغه معاشره کې او سوسایټۍ کې ځان دپاره جماعت نشي جوړولی. دا مسلمانان دي که یهودیان دي، دی ته دغه وخت په سړک باندې چنده کول نه، بلکې ټول هلته راجمع شي، هلته جومات جوړ کړي. او چې پوخ جومات نشي جوړولی شاندار، نو وړوکی دی جوړ کړي، چې هغه نشي جوړولی د خټو دی جوړ کړي، د خټو نشي جوړولی لوښه دی ودرئ، پکې دې مونځ شروع کړي. جومات دا ده. او درېیمه چنده دا ده چې د ضرورت په وخت کې وي، هغه چنده سنت او حدیثو نه ثابت. رسول الله صلی الله علیه وسلم تبوک تتلو د جهاد دپاره د چندې ضرورت، سورلی اغشته کې دا وسلې ضرورت او وغیرہ وغیرہ. لا الله رسول فرمایل په خپل اعلان وکړو چې راړی چنده راړی، چا سر راړل، چا سر راړل، چا یو شی، چا بل شی. که د الله رسول غوسته الله جل شانه نه، نو الله پاک پته د شګي د دې نه سره او سپین زر جوړولې شو. لیکن دا د مسلمان دپاره امتحان دی، ازمیښت دی چې دی ورکوي او که نه د خدای په مال کې. دا چنده نه صرف دا چې دا جایز ده، بلکې د سنت نه ثابت. دغسې د جماعت دپاره، مدرسې دپاره چندم شو، خو هغه په لاره کې کټه چول هغه لږ سپکه طریقه ده. یو کس ته طالب علم دی، هغه سوال کړی دی چې زه غیر مقیم یم، نیمه ورځ مزدوري کوم، خو مور او پلار مې وایي چې دغه مزدوري نه ده ټیک، پوره ورځ مزدوري کوه. او واده مې کړی دی څه وکړم؟ نو سبق هم زده کو، مزدوري هم کوه، تکړه شه. او سبق زده کولو لپاره باقاعده په مدرسه کې لیلی او نهاري څلوریشت ګنټې شپه ورځ ناستې ضروري نه دی. یو کتاب د بهر د عالم سره وایا، محنت مزدوري م کوه. یو کس وایي چې زما ورور په دوبۍ کې دی، د هغه لاټري راوتې ده، نو هغه پیسې په جومات کې خرج کولی شي او که نه. ما ته پته نشته دی چې لاټري به کوم قسم ده، که دا حرامه وي چې چا خلکو پیسې چولی دي نورو ته میلاو نشي، یو کس ته میلاو شي، نو دا جواري ده، او جواري سره ګټلې پیسې حرامې وي، او حرامې پیسې په جومات کې نه لګي. یو کس وایي چې په دین کې او په مذهب کې فرق څه دی؟ مذهب مصدر دی او د دې معنی ده وہ راستہ جس پہ آدمی چل رہا ہو، هغه لار چې سړی پې تګ کوي. نو دا دین اسلام مذهب هم دی چې په دې باندې سړی روان، او دغه ته دین هم وایي. او دین په دې معنا سره ورته وایي هغه شی چې د هغې بدله به ورکولی کېږي. ته چې په دنیا کې څه کوې تا ته به په آخرت کې د هغې بدله درکولی کېږي. الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. الله مالک د دین د ورځې دی. دلته دین نه مراد جزا ده، سزا او جزا. د بدلې ورکولو د ورځې مالک الله دی، چې چا ښه عمل کړی دی ښه بدله به ورکوي، چې چا بد کړی دی بد. نو دین بدلې ته وایي. او چونکې چې کله ته په دین اسلام باندې عمل کوې نو تا ته به د هغې بدله خدای درکوي. او په دغه معنا سره په لغوي معنا کې دین بیا باطل دین ته هم ویلی کېږي. لکه د هندوانو هم یو دین دی خو حق نه دی،
هغه چې څه کوي نو هغه ته به سزا ورکوي خدای بدله به ورکوي سزا په شکل کې. نو دین او مذهب معنی جدا جدا دي او اطلاق د دواړو په یو کېږي. او نن سبا عموما مذهب چې کوم دی نو د ائمه او فروعي اختلافاتو کې چې د هر امام خپل استنباط دی اجتهاد دی هغې ته مذهب ویلی کېږي په عرف کې. مثلا مذهب حنفی، مذهب شافعی، مذهب مالکی، مذهب حنفی. یو کس وایي سویمنګ پول کې لامبل جایز دي او کنه، سویمنګ پول کې لامبل جایز دي او کنه. لامبل پکې جایز دي لیکن د پردې سره کپړو سره، او کپړې داسې نن سبا کپړې اکثر نری وي چې لوندې شي نو بیا پکې د انسان بدن ښکاري. نو که چېرې بربند لامبي نو حرام دي، او که نری کپړې وي چې بدن یې ښکاري نو بیا هم حرام دي. او پرده به د کوم ځای کوي؟ د نوم نه واخله تر ګوډو پورې به پرده کوي، صرف د عورت غلیظه نه. داسې جنګې واچو، داسې نیکر واچو لاندې چې هغې کې ستا نوم نه واخله تر ګوډو پورې دا بدن پټ وي، پورته که څرګند وي نو خیر. او په هغې کې ښځې نه لامبي، زنانه صرف سړي وي پکې، نو په دې کې لامبلی شي. او که د دې نه علاوه بربند وي مثلا نو بیا حرام دی. بل تپوس دا کړی دی چې تا مخکې یو حدیث بیان کړی د ام هانی، هغې کې الله اکبر مخکې و الحمدلله بیا و سلزله سبحان الله بیا دریم نمبر کې لا اله الا الله په آخر کې. که چېرې دا کلمات د درېمې کلمې په شکل کې وویلی شي، یعنی سبحان الله، الحمدلله، لا اله الا الله اکبر، نو اجر یې هماغه دی او که نه. نو ما ته د دې خبرې علم نشته، ځکه چې احادیثو کې کوم کلمات څنګه راشي نو هغه سې په هغې باندې عمل کول پکار. په دې کې هیڅ شک نشته چې سبحان الله والحمدلله ولا اله الا الله والله اکبر د دې ځان ته اجر راغلی دی په احادیثو کې مستقل. لیکن چې کوم اجر د ام هانی په حدیث کې دی نو هغه په هماغه ترتیب دی چې کوم ترتیب سره بیان شوي. او دا پته چې په هماغه ترتیب سره به وي دا هم د حدیث نه لګي. بخاری شریف کې حدیث چې کتاب الوضو په هغې باندې ختمیږي، آخري حدیث دی کتاب الوضو. په هغې کې دی یو صحابي ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کله تا اودس وکړو، بعضې کې د مونځ تذکره راځي، 2 رکعته مونځ دې وکړو، بعضې کې د مونځ ذکر نه راځي، بیا ته سملاستې او د ښي رخ باندې سملاستې او د ښی لاس دې د مخ د لاندې کېښو او دا دعا دې ووې اللهم اسلمت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. چې دا دعا دې ووې نو پیغمبر علیه السلام صحابي ته فرمایي که ته شپه کې مړ شوې په خوب کې نو ته به په فطرت د اسلام باندې مړ یې، جنت ته به ځې. او نو د دې ویلې ورته وفرمایل. نو صحابي وایي چې یا رسول الله زه دا کلمات تاسو ته ویم، تاسو یې واورئ چې زه ټیک ویم که نه. نو هغه صحابي چې وی نو دغه کلمات یې ووې، لیکن ونبیک الذي ارسلت په ځای باندې ووې ورسولک الذي ارسلت، د نبی په ځای د رسول لفظ استعمال کو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې نه، ما چې د څنګه ویلي هغسې وایه. حالانکې د نبی او د رسول معنا یوه ده، نبیم پیغمبر ته وایي، رسول هم پیغمبر ته. اگر که لغوي لحاظ سره پکې فرق شته یا اصطلاح کې لغونې معمولی فرق شته، لیکن نبی هغه وي چې الله جل شانو په هغه وحي راستي د خلکو د تبلیغ دپاره او رسول هم هغه ته ویلی کېږي په دې کلمې سره. او بیا سید الرسل خاتم النبیین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رسولم دی او نبیم دی، نو دواړه ټیک دي. او رسول کې لغونې زیات اعزاز دی، ځکه چې رسول هغه ته وایي صاحب الشریعه، صاحب الکتاب الجدید، چې نوی کتاب په نازل شوی او نوی شریعت په نازل شوی. نو دا لفظ خو نورم خو، لیکن سره د هغې صحابي ته وویل چې نه څنګه راته ما ویلي هغسې وایه. دې نه معلومه شو علما وایي چې په کوم حدیث کې کوم کلمات د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دعایي کلمات ذکر او اذکار هغه راغلي دي او منقول دي، نو ته هماغسې وایه، په هغې کې تبدیلي مه کوه. هغه کوم اجر چې هغې سره ذکر دی هغه هماغه شکل کې.
یو کس وایي چې د ځان دپاره نوی کور اخلم او زما مور زما په دې فیصلې باندې خوشحاله نه ده او نه هغه ما سره نوي کور ته ځي، حالانکه ما مشترکه کور کې خپله حصه پر اور خرڅه کړې ده، اوس ما ته څه کول پکار دي؟ ستا مور چې نه ده خوشحاله نو قطعا لاړ نه شي. د کور د وجې نه مور پرېښول داسې مه کو، بلکې د مور دپاره کور نوی پرېږده، مور سره پاتې کېږه چې تر څو د مور ژوندی ده هغه خوشحاله ساته، چې د هغې وخت پوره شي نو بیا خیر دی. یو کس تپوس کړی دی چې د لیلا او د مجنون کیسه حقیقت دی او که افسانه ده، نو دې کې دواړه قول شته، بعضې وایي حقیقت دی، بعضې وایي افسانه ده. یو کس وایي چې کله کله امام د مقتدیانو نه خفه شي او دی وایي چې زه تاسو دا غموزونه نه بخم چې ما پسې مه کړي دي، نو آیا امام ته خدای دا اختیار ورکړی دی چې چا ته موز ونه بخي؟ نه، دا اختیار امام سره نشته او امام خفه کول نه دي پکار. او که امام په ناړامه خفه کېږي نو امام غلطۍ کې مبتلا دی، او که خلک یې خفه کوي، خلک ناروا کارونه کوي نو دی ډېر زیاتې کوي، دی باندې د خدای حق هم دی، د امام د دی امام دی، مقتدا ته وایي پیشوا، د هغه خبره منل پکار، لیکن موزونه شوي دي قضا پې نشته. یو کس وایي چې بجلی غلا کول څنګه دي؟ بجلی غلا کول جایز نه دي، ځکه چې دا د ټول قوم او د ټول رعایا شی دی. د دې ملک املاک چې څومره دي اجتماعي، په هغې کې د زنانه، د نارینه، د بوډا، د ځوان، د ماشوم، د پوخ سړي د ټولو حصه ده، او بجلي دغسې شی دی. نو دا د یو کس شی نه دی چې دا د صدر یا د وزیر اعظم جاگیر دی، ملکیت دی، دا د ټولو دی. نو دا غلا کول ټیک نه دي. خو بل طرف ته حکومت هم کله کله غل شي، په هر څیز باندې ټیکسونه لګول، دا څه خبره ده؟ شیشې به ته خپلې لګې، ډبې په وچې په لکونو روپۍ دې ورکړي، شیشې به لګې. مونږ شیشې لګولې نیمې لګېدلې نیمې نه. اوس دا خبره اورو په سودر باندې ټیکس دی، دا ځکه چې په نور باندې ټیکس دی. نور رڼا نور خدای راخېږي، د انسان پکې عمل دخل نشته دی، او د نور نه شیشې بیلۍ حاصلوي، او په شیشو باندې پیسه د شیشو اخیستونکي مالک ورکړي ده، او هغه دې ته بیټریانې لګوي او کنورټر ورته لګوي، او بیا د هغې نه بجلي جوړېږي، په هغې باندې غټې پیسې خرچ کېږي، مونږ ته پته ده، او په هغې باندې د ټیکس لګولو خبرې کېږي. دا څه خبره شو؟ دا خو داسې کول دی چې دا په ژوندون باندې دا خلک پانسي کول دي، یعنې په دې ملک کې د دې خلکو د پاتې کېدو حق نشته، دا طریقې کار. نو دا انتهایی ناجایزه ده، د دې خلکو نه به خدای تپوس کوي. نو چې کوم سړی د بجلۍ غلا کوي هغه هم په غلطه دی، او کوم حکومت چې دا طریقې کار کوي دا هم په غلطه. یو کس وایي چې په یو ځای کې د صلات و تسبیح مونځ کول زنانه په جمع سره کولی شي که نه؟ زنانه خو یې لاسه کوي چې سړي په جمع سره صلات و تسبیح مونځ نشي کولی. صلات تسبیح مونځ چې څوک کوي نو ځان ته به کوي په جمع سره نه، او زنانه خو فرض مونځ په جمع سره نشي کولی، نو دا به څوک. یو کس وایي چې زما والد صاحب مرحوم ډیر عاجز او خاکسار بنی آدم او هغه زه په خوب کې ډیر مغموم او پریشانه وینم، د هغه دپاره څه کول پکار دي چې د هغه دا پریشانی ختم شي؟ 2 کارونه وکړه. یو ډونډ وکړه، تلاش وکړه چې په هغه پورې د چا حق یا د چا قرض خو نو ستا په کور کې هغه سره چې امانت ایښی او هغه امانت پروت دی، نو فوراً یې مالک ته ورسوه. په هغه پورې د چا قرض نو هغه قرض فوراً ادا کړه، او که چېرې داسې نی بیا د هغه د طرف نه صدقه او خیرات ورکړه او الله ته سوال وکړه چې الله د هغه غاړه خلاصوي. یو کس وایي چې یو سړی مزدورۍ دپاره سعودي عرب ته تللی او په مسافرۍ کې 2-3 حجونه کړي دي، اوس خپل وطن ته واپس راغلی دی، اوس د ده سره مال هم شته دی، دومره مال چې دی په حج ته تلی شي، نو آیا د فرض حج د ادا کولو دپاره دی دوباره حج ته تلی شي؟ او که نه د هغه فرضیت په هغه ړومبي حج سره پوره شوی دی، چې کله حج کړی دی سعودي عرب کې کړی وي نو فرضیت یې ادا شوی دی، او البته که دی دوباره حج کول غواړي نو یو نه 220 حجونه کولی شي، او په دې نیت دی کوي چې یا الله زه دا حج کوم، زما په ړومبي حج کې که څه نقص او کمی بې شی مانه پاتې شوی نو هغه په دې حج سره پوره.
یو کس وایي چې یو کس دی هغه ته په سړک باندې پرته بټوه میلاو شوه، په هغې کې 1000 روپۍ دي. اوس د ده دپاره څه حکم دی؟ ځکه چې په هغه ځای کې څوک هم نو، دا پیسې په کوم ځای کې خرج کول افضل دي؟ نو دغه بټوه حتی الوسع کوشش دا پکار دی چې دا مالک ته ورسي. دا څوک په لاره په موټر سایکل یا په سایکل تېرېدل د هغې نه وپرېوت چې رسولی شي نو ویې رسو کوم طرف ته چې دا سړک تللی دی، او که نه شي رسولی نو بیا دا یو فقیر ته مسکین ته چې هغه ډېر سخت ضرورتمند وي هغه باندې دا خیرات کېږي، هغه ته یې ورکړه او نیت پکې دا وکړه چې الله د دې اجر و ثواب فلانکي ته ورسوي چې د چا ده. یو کس تپوس کړی دی چې د جمعې لمونځ کې چې دویم اذان کېږي نو امام ته مخامخ ودرېدل پکار دي او که نه په څنډه ودرېدی شي، یو طرف ته هم ودرېدی شي، لیکن بهتر دا ده چې امام ته مخامخ ودرېږي او بیا ضرور نه دی چې د امام سره هغه په خپو کې جفت ودرېږي، څه فاصله کې 2 صفحه 3 صفحه وروسته هم ودرېدی شي. بل تپوس یې کړی دی چې د جمعې د دویم اذان جواب ورکول او دعا ویل ثابت دي او که نه په زړه کې ویل پکار. یو کس وایي چې د سوره کهف لوستل له هر قسم فتنې دپاره دي او که صرف د دجال له فتنې نه حفاظت دپاره دي. روایاتو کې ذکر صرف د دجال له فتنې را دي چې د دجال له فتنې نه حفاظت دپاره ویل. یو کس وایي چې تعویز د ښه کار دپاره یا د بد کار دپاره اثر انداز کېدی شي که نه د انسان په ژوند باندې. تعویز کول چې د ښه په ښه نیت باندې د ښه کار دپاره شوی نو هغې کې اختلاف دی، او چې د بد کار دپاره شوی نو په هغې کې اختلاف نشته. کوم تعویز چې په بده اراده په بد کار دپاره شوی او مثلا د ښځې خاوند په منځ کې جدایي راشي، د دې ښځې د خاوند سره نه لګي، د خاوند د ښځې سره نه لګي، نو دا تعویز کول حرام دي. چې چا کړی دی هغه هم حرام کړي دي، چې کومې زنانه یا نارینه دا په چا باندې کړی دی دی هم په حرامو کې مبتلا دی، ځکه چې د ښځې خاوند په منځ کې جدایي دا الله جل شأنه نه خوښوي. الله پاک غواړي چې کورونو کې محبت او مودت. باقی دا اثر کوي که نه، نو اثر الله جل شأنه په هر چیز کې خیر زهر دی. نو زهر هغه چې سړی وڅکي نو د هغې اثر دا دی چې سړی مري. نو که یو سړی وایي چې ما زهر وڅکل دی مړ شو، دا خو زما قصور نه شو، د زهرو قصور شو. نو جواب یې دا دی چې تا د زهر څکل ولې؟ دغسې چې کوم کلمات هغې کې اثر شته نو هغه استعمالول نه دي پکار. بل دا ده چې اکثر بعضې تعویذات داسې وي چې دا کوم سحر او کهانت باندې مشتمل وي، په هغې کې کلمات ټیک نی کفریه او شرکیه کلمات، د هغې نه اجتناب پکار دی. او که داسې تعویذات وي چې مثلا سوره فاتحه ده د قرآن پاک آیات دي په هغې کې، یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم معصور دعاګانې دي، نو د هغې تذکره په احادیثو کې راځي. حدیث مبارک کې راځي چې پیغمبر علیه السلام به مخکې خپل وصي مبارک دمول په دې کلماتو سره: اعیذکما بکلمات الله التامه من شر كل شیطان وهام ومن شر كل عین لامه. او چې کله معوذتین نازل شل سوره فلق او سوره ناس نو بیا به په دې دمول. نو که یو کس په چا باندې دم واچوي سوره فاتحه یا معوذتین نو دا جایز دي. ته دم اچولو جایز، دم اچولو تعویذ کې د یو امام اختلاف نشته، ټول امامان مني. په بخاری شریف کې د ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت ده، هغه دا دی چې ابو سعید خدری سے وای مونږ یو څو صحابه کرام پیغمبر علیه السلام په یو مهم باندې استولي. مونږ چې بلار تلو نو د قبیلې د یوې قبیلې څخه خلق ولاړ دي، هغه قبیلې خلکو زمونږ اکرام ونکو، مېلمستیا رانه کا، خوراک را باندې ونه خورلو. مونږ تیر شو، واپس چې رالو نو هغه ځای کې هغه خلق ولاړ دی او ورسره خپل سردارم. نو هغوی مونږ ته وایي چې زمونږ دا سردار باندې څه چل شوی دی، څه سحر دی پې، څه آسیب دی. نو دې تاسو کې څوک داسې شته دی چې هغه دم کی؟ دم او تعویذ یو شی دی. تعویذ معنی دا ده کسی کو اللہ کے پناہ میں دینا، یو کس دا اللہ په پناہ کې ورکول، که هغه الفاظ وي که هغه تحریر وي. تاسو کې څوک شته دی چې دې دم کی؟
نو مونږ ورته وویل چې یو بعضې روایاتو کې د نوم تذکره نشته، بعضې کې ابو سعید خدري رضی الله عنه خپله وایي چې ما داسې وکړ او دا وینا ابو سعید خدري صاحب کړي وو. زه ورته وویل چې یو ښه وې په ده باندې دم واچوئ. نو ابو سعید خدري ورته وویل چې دم خو پېژم خو صبر راکوئ. نو هغوی ورته وویل چې تاسو څه غواړئ؟ نو 30 ګړي بیزې په هغې باندې اتفاق وشو. 30 ګړي 30 شاتن 30 څاروي نري. دی وی ټیک ده دم یې پې واچولو. سړی هغه ساعت ښه شو. حدیث مبارک کې راځي کانه نشط من عقال، داسې یغنیغ شو لکه سړی چې د پړو باندې چا تړلی وي او پرانیزي. نو ټیک ټاک شو. نو هغوی هغه څاروي مونږ ته راکړه. نو د صحابو په خپله کې اختلاف شو. ده ته نور وایي چې هلکه تا دا څاروي واغېشتل دا بد وکړل، دا دې ښه ونه کړل واپس کول، ځکه چې تا خو کلام پاک وې په هغې دې واغېشتل. ده ورته ویې نه ما ټیک کړي دي ځکه چې دې خلکو زمونږ مېلمستیا نه کوله، خو زه دا خورم نه الاله ومې نه خرڅومې نه په خپله فایده کې نه راولم تر څو چې زه مدینې منورې ته نیم تللی او د الله د رسول نه مې پوښتنه نه کړي. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام څخه چې لاړل ټوله واقع ورته بیان کړه. د الله رسول ورته وفرمایل چې ډېر ښه مو کړي دي او د هغوی د زړه دپاره یې دا مو چې زما هم پکې برخه وګرځوئ. او بیا ابو سعید خدري ته وایي چې تا ته چا ویلي و چې دا دم دی؟ چې یا رسول الله څه دم دی پې اچولی؟ وی اووه ځله مې سورې فاتحه وویې. وی تا ته چا وی چې دا دم دی؟ بس وی ما وی راشه دغه پې ووایه. نو به هر حال جایز دم بیا جایز دی، اثر هم شته دی، اثر دی او اثر الله جل شانه په هر سیز کې اچولی دی. ذاتن په یو سیز کې اثر نشته چې خدای وغواړي په هغې کې اثر راشي. یو کس وایي چې ګل شو کول د بوټي نه چې هغه سړی بوین کی او یا د هغې نه ګلدسته جوړه کړي په هغې کې ګناه خو نشته. نه ګناه پکې نشته، خو چې دا ګل ستا د خپل باغ وي. پردي ځای ته راشې دارالایمان ته رالی او دارالایمان د بوټو نه ته ګل نه شوکې او بیا ګلدسته ته خپل کور کې جوړی یا په جیب کې او په ټوپۍ کې وټومبې، نو دا حرام دي ځکه چې غلا دې وکړه بغیر اجازه ته دې شی وړو. نو ګل شو کول جایز دي، د انسان نه ښه نه دی ګل. دا هر څه خدای پاک د بني آدم دپاره پیدا کړي دي، لیکن سبا به ته وایې چې د پردي پټي کې غنم ورېبم نو خیر دی، نو هغه نه دي جایز ځکه چې هغه تا دپاره نه دي ګرلي، ځان ته یې ګرلي. یو کس وایي چې زنانه چې کله یو بل سره ملاویږي نو یو بل ښکلوي، نو آیا د دې څه حکم دی؟ دا جایز دی که نه؟ زنانه یو بل ښکلوي نو دا جایز دی. په بعضې قومونو کې دا رواج وي، لکه په عربو کې دا رواج دی. عرب چې کوم دی نو 3 ځله کله کله 6 ځله یو بل ښکلوي، و جوختېږي او بیلیږي، جوختېږي او بیلیږي، جوختېږي او بیلیږي، او کله په یو ډډه او کله په بله ډډه یو بل ښکلوي. دا د هغوی رواج دی. جنس د جنس سره داسې کولی شي. سړی ښکلوي په تندي باندې، دا جایز دی. او بیا د ښکلولو مختلفې طریقې دي او د هغې احکام هم جدا دي. په شهوت سره یو خوبرو هلک ښکلول، یو ماشوم ښکلول، لوی هلک ښکلول شهوت سره دا حرام دي. دا هم ښکلول دي لیکن حکم یې د حرامو دی. او مور او پلار ښکلول د احترام او د تعظیم په بنیاد باندې دا حلال دي. استاد ښکلول، تندی د استاد د احترام او د تعظیم په بنیاد باندې چې ما سره څومره ښه کړي دي، دا حلال دي، جایز دي. بل تپوس یې کړی دی چې نامحرم ګاونډۍ زنانه چې کله زمونږ کور ته راشي هغې ته سلام کول څنګه دي؟ نو زنانه سره ډېر زیات اختلاط نه دی پکار. البته زنانه ته نارینه سلام هغه وخت کولی شي چې کله زنانه ډېرې ناستې وي، ډېرې زنانه دي یو ځای کې او نارینه تېرېږي، نو سلام کولی شي چې په هغې کې شناخت نه کېږي چې دا سلام په چا واچولی شو، چا جواب راکړو، هغه کولی شي. لیکن یوازې په یوازې اجتناب کول پکار او لاس ملاول دا خو نشته، صرف سلام اچو. یو کس وایي چې د قربانۍ په ورځ باندې چې قصاب کله څاروی ذبح کوي نو هغه شرط ولګوي کله کله که دا څاروی تا د فلانکي منډایي نه واغشتو نو بیا یې درته زه حلالوم، او که شرع هلته نه دې وانغشتو نو بیا یې نه حلالوم. نو دا شرط لګول او دا ورسره منل څنګه دي؟ دا شرط حرام دی. دا یو عقد کې بل عقد کول دی، دا حرام دی. دې نه ځان ساتل پکار دی ځکه چې هغه ځان د ترخز وایي
هغه به هغه سره څه کمیشن کړی او په هغه حساب سره تا ته وایي. یو کس وایي چې موږ جومات کې دروازې ولګولې په هغې کې فل شیشه ده چې څوک موس کوي نو مخامخ ورته پکې خپل تصویر ښکاري چې دلته موس کېږي که نه. یو شیشه هغه ده چې هغه بېرنګه شیشه ده، بېرنګه لکه د اوبو په شان، نو هغه خیر دی ځکه چې هغې کې تصویر آر پار ځي. او چې کومه شیشه داسې ده چې د هغې یو طرف ته کاغذ لګېدلی دی یا رنګداره ده، په هغې کې بیا کله سړی ښکاري پوره، نو دا ټیک نه ده. خو موز ورسره کېږي، البته کراهت پکې راځي.